چې یو څوک چې زما به په تاوان خفه کېدو یو څوک چې زما به په تاوان خفه کېدو زما به په ریخي ریخي ګریوان خفه کېدو او هغه وختونه تیر دي اوس په بیرته راتلی نشي هغه وختونه تیر دي اوس په بیرته راتلی نشي انسان چې به په درد د بل انسان خفه کېدو او پروا مې د چا نه کوه خو مرګ رانه جدا کړو پروا مې د چا نه کوه خو مرګ رانه جدا کړو هغه به مې په غم لکه د ځان خفه کېدو مننه جی او چې لاس یې راته یخی او په سر زه په ډاډه وم چې لاس یې راته یخی او په سر زه په ډاډه وم اشنا به مې د اوښکو په باران خفه کېدو مننه جی او د خپلې عیاشۍ نه که فرصت ورته میلاو شو د خپلې عیاشۍ نه که فرصت ورته میلاو شو د کلي په غریب باندې به خان خفه کېدو او مننه جی ترجیح چې دنیا د آخرت شاته کړي ترجیح چې دنیا د آخرت شاته کړي دا ځکه خو د خلکو په ایمان خفه کېدو او یو حق وینا کول په حق وینا کولو خفه شوی د چا نه و په حق وینا کولو خفه شوی د چا نه و محتاج به ستا په وهم او ګمان خفه کېدو ډېره مننه جی او په حق وینا کولو خفه شوی د چا نه و په حق وینا کولو خفه شوی د چا نه و محتاج به ستا په وهم او ګمان خفه کېدو